وایي چې د اوبو یاداشت ډېر زبردست دي او د دیو چې کوم دی نو زه د پښتو هم ډېره زبردسته ده نو دا نه خپل ځای یېری او نه چاته پرېږدي. جی کلاوډ برسټ څه شی دی ورسره دا د ګناه او د ثواب دا دغه چې خلکو یو خو دی ډېر چېرته کې ګناه وي یا سیزونه هلته کې چې کوم دی نو لکه دا قسم قدرتي آفات چې د الله تعالی قهر دی دا نازلېږي نو لږ په دغه حواله باندې تاسو چې کوم هلته کې دا باران شوی دی یا تندر لیدلی دی یا مطلب دا چې په سوات کې شوی دی پام په هم کې دی ته خلک دا وایي چې دا کلاوډ باسټ چې کوم دی نو لکه دا شوی دی څوک وایي چې یاره دغه ځای کې ګناهونه چې کوم دی نو سوي او څوک وایي چې یاره لارې کوڅې خلکو چې کوم دی نو تنګي کړي وي بندي کړي الله تعالی یو عذاب دی په هر صورت عذاب موږ نشو ویلی خو آفت دی او په اسانه ژبه کې به دا ووایو چې د دغې آفت په نتیجه کې چې کوم دی نو نن په بونیر کې په سوات کې په شنګله کې په دوی کې په باجوړ کې خلک چې کوم دی نو د یو ستړي سره مخ دی ستاسو د طرف نه څه چې کوم دی نو سامعینو ته وایم علیکم ورحمت الله وبرکاتو. درې سوال دي درې جی کلاوډ برسټ څه شی دی نو برسټ خو پټاوېدو ته وایي شلېدو ته وایي او کلاوډ ظاهر دی چې وریځو ته وایي نو کلاوډ برسټ مطلب چې وریځې وشلېږي او اوبه په یو ځای راتوی شي. کلاوډ برس خو یو ساینسي اصطلاح ده او د دې چې کوم دی نو په اصل کې کلاوډ برسټ یو نوم ورکړی شوی دی نور په یو خاص وخت کې د یو خاص مقدار نه زیات باران کېدو ته هم کلاوډ برسټ وایي. نو داسې دا کیږي په یوازې داسې نه ده چې دا دلته کیږي یو خو زمونږ د کلایمیټ چینج چې کوم دی دا ګلوبل وارمنګ چې دی نو د دې سره هم دا قدرتي آفتونه چې دی نو دا سیوا شوي دي نو دا یوازې په بونیر کې نه کیږي او دا په هر ځای کې کیږي په هر ځای کې کیږي نه په نورو ملکونو هم کې کیږي د امریکې غونډه ملکونو کې چې کوم دی نو دا ډېر زیات دي. نو که مونږ په دې باندې صرف دا وایي دا صرف په پاکستان کې دی او په دغه یو خاص مخصوص علاقه کې دی نو لاوله خو دا خیال او دا سوچ چې دی نو دا پرېښودل پکار دی دا غلط دی. نو ولې کیږي نو ظاهره ده چې په وریځو کې اوبه انتهایي زیاتې شي او د هغې هغه بوج هغه بیا برداشت کولی نه شي او هغه چې دی نو په یو ځای راتوی شي نو چې په یو ځای راتوی شي نو دغې ته مونږ په پښتو کې به د اوبو تندر وي اوس ورته هم چې کوم دی نو خلک ډېر خلک مونږ ته تندر وایي د اوبو تندر پرېوته او په ساینسي اصطلاح کې چې کوم دی نو دغه کلاوډ برسټ دي او خو د دې نقصانات چې کوم دی نو دا که فرض که دا ساده اوبه یو په یو ځای راتوی شي نو هغه دومره نقصان نه وي خو دا چونکې په زیات هایټ باندې اکثر د غرونو په سره په اونچایۍ باندې کیږي نو دا چې کله په غر باندې دا اوبه راپرېوځي نو په هغې کې چې کم لوز راکس وي کم چې هغه ډیله کاڼې کمرې پرتي نو د هغه د دې سره چې کوم دی نو دا چونکې یو جوور دا خو ډېرې اوبه نو داسې کویې ټایپ دغه کې نو هغه کمرې او هغه کم چې پسته خاوره ده نو هغه را ځان سره راوبیئ او چې کمه کلکه ده نو هغه پسته کي نو هغه ورسره روسته روسته راځي نو د دې دا که فرض که دا ساده اوبه او د دې د وراني هغه مقدار 1 ډیګري ده یا 1 درجه ده نو دا چې کله چې کوم دی نو چې د دغې کمرې او د خاورې ورسره دغه شي نو دا د هغې په یو په لس دومره ښه سیوا شي د دې هغه شدت او بیا د دغې یو په لس یې دغه سیوا کړي دغه کمرې ځکه چې دا خو توپونه وي چې دا څه شي ته ور مخامخ کېږي نو هغه د ځان سره وړي خو بل یو څیز دا دی چې هغه د دې هغه شدت نور هم سیواږي او هغه د دې په اونچایۍ باندې غورځېده دي په غرونو د پاسه دی چې دا ډلان طرف ته وي نو دا د غرونو دا تنګوالی چې کومه دی نو دا د دې هغه سپیډ چې دی نو ښه نور هم سیوا کړي د اوبو هغه او د ملبې هغه د کمرو ده نو دا هغه سپیډ نور هم سیوا کوي نو د دې هغه انټینسټي او د دې هغه لیتیلیټي چې کومه ده نو دا نور هم سیوا شي نو دې له چې بیا په مخه څه ور دي نو که هغه آبادي ده او که هغه چې کوم دی نو ونې دي ځنګل دی هر څه شی چې دی نو هغه د ځان سره ده په مخه وړي نو دا خو د دې هغه حساب کتاب چې کوم دی نو د راتګ هغه دی خو بیا د دې نقصانات یو خبره بله هم ډېره سیوا کوي او هغه چې دا مونږ خلک وایي چې بای دا د دې خلکو د عملونو نتیجه ده نو د عمل نتیجه په هغه حساب کې نه په کم کې چې خلک وایي بلکې په یو حساب سره چې کوم دی نو دا د عمل نتیجه وي او هغه داسې چې زمونږ چې کوم دی نو خپله د غرونو اوسېدونکو
د غرونو صفایي وکړه د هغې لرګی هغو سې خرڅ کو سې وسېزو نو چې تا کله چې کوم دی نو خپل غر خالي کو تا د هر څه نه چې کوم دی نو هغه یو خریلی دغه دې ته جوړ کو سر دې ته جوړ کو نو ظاهر ده نو د هغې د جذب کېدو قوت او طاقت ختم شو دا دونه ډېر اوبه خو هسې هم نه جذب کېږي خو کله چې دې ته ونې دې ته ځنګلي نو هغې ته دې سره دا کاڼي کمرې نه راځي هغه یو ځای کې ونه وباسي نو هغه بل ځای ته بند کېږي او د دې اوبو هغه زور چې دی نو هغه کمی او هغه چې د غره یخ ته رارسي نو دا زور ډېر حده پورې دا ختم شوی نو د دې دغه د عمل نتیجه زمونږ ده چې مونږ یو طرف ته چې کوم دی نو خپله غرونه وخریل د هغې نه هم چې کوم دی نو ونې بوټې ختم کړه سام چې نو خرڅ کړه سام وسېزل او دویم هم چې کوم دی نو دا وکړه چې بیا کومه لاندې د اوبو لارې وي نو هغه مونږ چې کوم ځای کې 200 فوټه او 100 فوټه پلنوالی و د یو خوړ او د یوې نالۍ نو هغه مونږ د دواړه طرفه د هغه طرف پټوواله دا رقمو د دې غاړې پټوواله ځان له خپله جوړو او دا 100 فوټه ځګی چې کوم دی نو هغو 200 فوټه له راویسته په بینګوره کې یو کس خبره کوله وی چې زمونږ دا نالۍ چې دی نو دا 14 فوټه وه او دا د دواړه طرفه دونه راتنګه شو چې اوس 3 فوټه ده نو اوس چې اوبه رالې نه په کورونو کې پیدې نو چې تا اوس 14 فوټ 3 فوټ له راویسته بیا په دغه صورت کې چې کوم دی نو لارې تنګې کړې وي بیا چې کله نقصان وشي نو حکومت ته وایي یاره ما آفت زده کړه او ما له چې کوم دی نو امداد راکړه دغه خلکو خو د سره امداد نه دی پکار چې چا قصدن عمدن چې کوم دی نو خوړنو نالۍ چې کوم دی نو دا بندي کړي دي لارې کوڅې د اوبو تنګې کړي نو دا د عمل نتیجه په دغه حساب سره زه ګڼم چې تا کله چې نو 100 فوټه او 200 فوټه 200 فوټه له راویسته نو د اوبو متعلق دا مشهوره ده چې د اوبو مرا صحیح مازغه د بل دماغ چې کوم دی نو دا د بل چا نشته د دې یاداشت ډېر زبردست دی دا خپل حق چاته نه پرېږدي او دا خپل حق دی ته معلوم وي چې دا ځای زما دی نو وایي چې د اوبو یاداشت ډېر زبردست دی او د دیو چې کوم دی نو زه د پښتو هم ډېره زبردسته ده نو دا نه خپل ځای یېری او نه چاته پرېږدي نو دا چې کله کلاوډ برس راځي او یا چې کوم دی نو داسې د آفت راځي نو دا هغه ځایونه خامخا وړي چې چا دې ته لارې بندي کړي دي نو هغو ته به نقصان خامخا کېږي اصل سر لکه مخکې ورس کړي دي بنګال چې کوم د په شکال دا ورې جوړ دي د دې متعلق دا خبر ده دا به اوله چې کوم دی نو هلته کې په آسام کې وبې ځکه دا ډېره زیات درني هلته به لږ سپک شي بیا به چې کوم دی نو دغه ته انډیا ته دا هغه نه به دا اوله چې کوم دی لاهور ته ان کېدې لکه نو هلته به ورېدې په لاهور کې پنجاب کې به وورېدم چې کله به ورو سپک کېدې نو به برابر راتلې په دې بیره باندې یو عجیبه غونډه کې دغه دی چې یاره هغه پنجاب او لاهور چې کله اول هلته ان کېدې نو هغلته لکه ان نشوي او ډایرکټ چې کوم دی نو بره راغلي هلکه سپیشلي لکه ګلګت بلتستان او چترال چې کوم دی نو په لکه په دې کې چې کوم دی نو د پشکال بارانونه دا به د نیش برابر وو اوس ګلګت هم چې کوم دی نو ډېر زیات راغستی دی دې کې اسرار خانه لږ غونډه کې په دې باندې که سړی ځان پوهېږي چې دا د دې دا لار او دغه چې سړی وګوري په نقشه کې او په جغرافیه په علم کې نو دا داسې نه ده چې ګینې د دې دپاره چې کوم دی نو یو موټروی جوړه شوې ده او په هغه موټروی باندې به داسې په بله لاره به نه ځي دا خو د هواګانو سفر دی خو بس دغه ده درنو د سپکو ورېځو غرونه دي که نه نو به پې نشو راوختی نه داسې نه وي درنه او سپکه مطلب دا وي چې کله دا د اوبو نه ډکې وریځې راوچتېږي د هغه ځای نه او دا راځي نو دا په داسې نه ورېږي دا په داسې ځای ورېږي چې کوم ځای کې دې ته مخې له غر یا څه شی راځي رکاوټ راځي نو د هغې پورې نه دې خوا دا بیا ورېږي د چترال متعلق دا مشهوره ده چې په چترال کې بعد په شکال بارونو لږ ځکه چې هغې ته مخې ته چې کوم دی نو دا لوری دا سلسله ده د غرونو دا سلسله تلې ده نو دې سلسلې به چې کوم دی نو دا وریځې رامنې کولې نو دا په دې سایډ ته ډېرې ورېدې او هغه سایډ ته به چې دا وړېدې نو په هغه ځای کې به هم بارانونه کېده خو ډېر به نه وو نو ظاهره ده چې دا خو دا قدرت نظام دی نو باران خو به هر ځای ته رسوي نو اوس په دې کې دا نه ده چې دلته باران وشو نو دا دلته کې نیغ په نیغه رالې او دلته وورېدې په هندوستان کې دې بلا ډېره تباهي وکړه هلته چې کوم دی نو چې نو غڼ غڼ ځایونه وړي دي کلو قصبې وړي دي نو اوس که تاسو هغه یو ځګی چې کوم دی نو دغه کتلو نو زما نه ښې اوس په دې وخت کې هغه نوم یې خو دا اتراکند یو کلی دی بلکې لویه قصبه ده او هغې غونډه چې کوم دی نو ویوړه دغه پرې راغی او داسې صفا کړه چې نه هلته مارکیټ و بیا نو بینک و هېڅ شی نه و نو دا په هر ځای کې ورېږي او خدا ده چې ځینې ځای ته ډېرې اوبه ورسېږي ځینې ځای ته لږې اوبه ورسېږي
بس به هر حال د کلاود بارسټ متعلق چې کوم خبره ونه په هغې باندې تاسو اوس پوه شئ چې دا څه شی دی او په پښتو ژبه کې د پخوا زمانې دې ته موږ د اوبو تندر ویلی دی او اوس چې کوم دی نو لکه دغه خبر د سرجي وکړه بیا چې کوم بله خبره کېږي چې دا زموږ د عملونو او پلا نو هغه هم کلیر شوه چې بیخي دا زموږ د عملونو نتیجه ده او په هغه صورت کې ده چې غرونه تا مخ ځنګلې ته وولې شوې خرڅې شوې خلکو چې کوم دی د خپل خېټې نه چې کوم دی نو لاندې کړې بیا نور نوي بوټي چې کوم دی نه نالی څوک نه چې کوم دی نو لکه دغه ټرینډ چې کوم دی نو شته اوس که فرض که مونږ که دغې ته ګورو که نه نو زما په خیال سره زمونږ د غرونو خلک چې کوم دی نو هغه د عمل او د یقین په اعتبار سره زمونږ نه ډېر زیات ښه دي خو چې کلاوډ برس کېږي نو هغه په غره کې کېږي تا به چېرته په هواره کې ته وانئ نه ته ما ته به یو ښار راته داسې د پاکستان وښیي چې هغه باندې کلاوډ برس شوی او د هغې کې چې کوم دی نو چېرته یو سیکل د پولي نرغړولی دا روډ نه هغه غاړې ته اچولی نو که فرض که مونږ په دغه انداز سره وګورو نو د خاریې کې چې کوم دی نو د جرمونو او د غلطیانو او د ګناهونو دغه سیوایي مقدار سیوایي او د هغې په حساب سره په کلي کې کمي او د کلي نه بیا چې کوم دی نو په غره کې کمي نو بیا به په غرونو کې په کار نه چې کېدی بیا خو په کار چې اول په ښارونو کې کېدی او د هغې نه بعد بیا زموږ په دې کلو کېدی او په غرونو کې چېرته لږ لږ کېدی تو بس نو دا هایپاتیسس زما په خیال سره چې دا غلط دی دا هایپاتیسس د سره ریجکټ کول پکار دي دا مفروضه چې دی نو دا ټیک نه ده نور شکونه پیدا کړي نور ګمانونه پیدا کړي نور دغه پیدا کړي بهرحال موږ اجازه راکړئ د الله په امان او الله تعالی دې مونږ دا شته چې کوم آفتونه راغلي دي خدای پاک دې هغې لا د دې د زغم د تېرولو دغه ورکړي الله دې آبادۍ واپس چې کوم دی نو کم نسلونه د هغې پاتې د هغې ته واپس ودانې کړي او الله تعالی موږ د داسې قسم نور آفتونو نه په امان کړي موږ له اجازه راکړئ د الله په امان